واړي یره دا بخی که به بده نو د استخاری دا منز وکا اوس پالخه شو او که د استخاری منز خشورونو د استخاری منز ځکه استخاره د خپل الله سره مشوره کول دي نو په پا پال څه کوې د الله سره ولې مشوره نه کوې د مولانا هغه منز زده کړه وی د استخاری منز کوم مولانا صاحب راته وخایه درته به وخی عربي دعا به درته ولیکي هغه عربي دعا ولوله او که عربي دعا درته نشي یادولې نو وی پښتو کښې راته ولیکه پښتو کښې به یې درته ولیکي نو څلور رکاته یا دوه رکاته مونږ څه دونه ګران خو نه دی ماسخوتن د مانځه نه پس وکړه هغه دعا کاغذ کښې ورته خیر دې وګوره هغه دعا ولوله اوده شه نو که په دغه شپه پوه شوې خو ډېره ښه ده بیا وکړه که پوه نه شوې اوو شپو پورې پرله پسې دا مونځ وکړه او دا دعا پکې ولوله نو یا به درته الله خوب کښې ښودنه وکړي شین شی دې په خوب کښې ولید سپین شی دې په خوب کښې ولید او یا ښایسته ښکلې شی دې په خوب کښې واښه دې ولیدل باغ دې ولید پټي دې ولیدل نیک سړی دې ولید نو دا د دې نښه ده چې دا کار وکړه او که تور شی دې ولید خړ سیلاب دې ولید یا ګنده سیزونه دې ولید ګندګۍ دې ولیدلې دا د دې خبرې نښه ده چې دا کار مه کوه اووه شپې پرله پسې به دا کوې خو خوب په کرونو شرط او لازم نه دی ښه که خوب دې ولید او که دې ونه لید خوب څه لازم شی نه دی ستا د زړه میلان ته وګوره چې زړه دې کوم طرف ته بیا زیاتې اوبس کړي که زړه دې هغې کار طرف ته مایل شو هغه کار وکړه او که زړه دې هغه کار ته مایل نه شو بیا دا کار مه کوه اوس زموږ وروڼو زموږ په وطن کښې یو رواج شروع دی خلک یو بل ته وایي مالې استخاره وکړه ګورې د بل دپاره استخاري نه کېږي ښه حدیث کښې دا نهشته چې یو سړی دې بل له استخارې کوي موږ ته بعضې خلک وایي څوک هم نه پرېږدي خفه کېږي مونږ وایي یاره اوس بنیادم دې خفه نه شي پوهیږې کو استخاره هر انسان به د خپل ځان دپاره کوي د بل دپاره استخاري نهشته ګورې په شریعت کښې دا نهشته چې ماله استاد ته استخاره وکړه نه دا خو ته یو کار کول غواړې ته یو مقصد حاصلول غواړې نو چې ته یو کار کوې نو په خپله مشوره وکړه د الله سره الله به وایي ته را سره مشوره نه شي کولی او د بل چا په خولې را سره مشورې کوې بل دا د نبي علیه السلام مبارک نه هم دقسې ثابت دی چې هر سړی دې ځان له په خپله استخاره کوي دقه منز او د هغې نه پس هغه مخصوص دعا او ما وایي چې دعا په عربۍ کښې څه شرط او لازمه نه ده عربي درته یاده نه ده نو د استاد نه زده کړه په پښتو کښې ووایه به چې کوم خوا دې زړه راتو شو زړه مایل شو که خوب دې ولید که دې ونه لید بیا دا کار کوه څومره ښکلي سیز مونږ ته الله تعالی وښو او د مکې کافرو به هغه غشي ړقول دا کار وکړم که دا کار ونه کړم او چې د کوره به راووتل اکثر مرغۍ به ناسته وه نو مرغۍ ته به یې څادر اوړق او ابه پر شوه نو که پخي طرف به لاړه وایي دا کار کول په کار دي او که په ګس طرف به لاړه وایي دا کار کول نه دي په کار جاهلان خلک وو اوس بعضې خلک ناست دي په دې پېښور کښې ځای په ځای او پالونه دله ګوري لکه لاس وخایه پال دله ګورم او چا په کښې مرغۍ ساتلي بشیر جان ټوله ورځ دغه مرغو ته ناست دي مرغۍ ساتلي مرغۍ هغه مرغۍ عجیبه پوه کړي مرغۍ د پنجرې نه راوباسي ورمنډه کړي ولي پاپه په مخوږه کښې رونیسي ورای کاږي اوس مرغۍ زبرګه ده ولي الله ده د کشف علم دې وسره د غیب علم دې وسره د غیب علم خو ما سوا د رب العالمین نه بل چا سره نهشته انسان ته دا پته نه لګي نو مرغۍ ته به څه پته ولګي یو الله پې خبردار زه یو ځل پېښور کښې په خپله روان وم دې پټ پات باندې یو سړی کلک ته دې لمن خیال مې نو د لمن نه یې کلک ونیولم خدای څوک بلد پېژنګلو وایي چې مې ورته وکتل اوس هغه پالګری چې کوم په غاړه ناست دی دې بالیسا سره او پخوا ناست وه پالګري کلک را ونیوم چې مې وکتل غوسه م راغله تلوار مې و هسپتال ته روان وم او داسې د لمنې نه یې را ښکمه چې هغه قریب و چې را غورځېدلې مې کاکا ولې وایي پال دله ګورم خدایه پاکه وایي پال دله ګورم ودرېدم غږ مې ونه کړ مې سره پا وایي قسمت ته ګورم چې ښه دی که خراب ما وایي زما قسمت د الله فضل دی ډېر ښایسته او ډېر ښکلی دی ډېر مزېدار قسمت مې دی ښکلې قسمت مې دی سهار را ووته مونځ مې وکړه خپل کار پسې روان یم زما قسمت ښایسته دی وایي نه زه دله مې ځان له قسمت وګوره چې د دې پټ پات د خاورو نه پاسې دلته ناست دی کله یو د لمنه را کاږي پنځه روپۍ ته اخلي مرغۍ دې ځان ته کښېنولي دي کله بل د لمنې ځان له قسمت وګوره موږ نه څه له قسمت ګورې نه به دې سهار مونځ کړي دا څښا غاښونه دې نیولي دي مې ظالمه اوس به دې را غورځولې وم
شکل ته دی وګوره. نو دا قصې پسې مونږ خلک اړو پوهېږو نه او وایي نه قسمت ته لګورم. په قسمت خو الله خبر دی چې زما قسمت ښه دی او که بد دی. لکه تقدیر دې معلومو د تقدیر نه یو الله خبردار، ما سوا د الله نه چې بل څوک نه دی خبردار. او سدا سی لیکل میکلی کلی چې هر چا سره سمی خوري هغه داسې کمیس دی چې په هر چا پوره کېږي. لکه بس که خیر دا کار شروع کا او دی کې به دې ښه وي نو کار خو هر سړی شروع کوي. او یا دا پلان کې کار چې تا شروع کړی دی دا دل نه ریښو لکه کار خو مې شروع کړی دی نو کار خو هر چا شروع کړی. داسې خبرې لیکلي چې په هر چا پیټ راځي. دا پالونه مالونه او دا قصې د شریعت نه خلاف ورزي ده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو چیرا سے ہوئی برو حدیث سر طرح من اتا کاہنن کہ سوک دغا پالگری لرا رہے اخبار کی غٹ غٹ اشتہارو نہیں پلان کی نجومی مخ کرو دو کہ میں اشتہار کتا پاگی کی دیکھ دیو کہ 10 منٹ میں کروڑ پتی بنی دے نجومی لرا شاہ قسمت دلو گر جی پلس بند کے کروڑ پتی جوڑ شے میں دا ظالم پا خپل دان والے کروڑ پتی نہ جوڑ ہے جی خلق و تو ایراش ہے کروڑ پتی او ہر چیز کا حل اخبار کی لی کلی بیمارے لا جو تا آدا سی بیس لی کلی جی تب ویچ بس دا خدا اللہ قدرت دے سوری سر بس پلاس کے پروت تیر دو کے دا پارا پا خلق و دو کے کول او خلق دو کا کول خلق نہ پس چل پیسے وصولول اعظم خلق ہم پیسے دے خلق سر بڑھیری نو تو رچر گشتہ خرسی نو بہر کیفا دا نبی علیہ السلام مبارک نہ تپوس کو جی سفر مائی من اتا کاہنن یہ دا جادو گرلا پال گرلا نجومی لراغے فصدقہو بما یقول بما ہو یقول چی اغس سوی دا غیت تصدیقی ہو چی اغس تکوے فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اغا قرآن چی پا نبی علیہ السلام اللہ نازل کردی پا اغا قرآن کافر شو. قرآن وی دا غیب و علم اللہ سر قل لا یعلم الغیب الا ہو یو اللہ پی خبردان او توی دا شنو زیلو غاخونو والا نسواری چی پینزل لس غوٹے پا چوندا کی پراتری گندا بیل ماز نجس دا غیب و علم دی. قرآن وی دا غیب و علم اللہ سر دی تو اینا مرغی سر مشتا دی پاپا رو بازی سراب احمد جی سے براتی اوزل خبر اکولا یو سڑے یادو ویچے ما تا کشف کیے گی زز برگی علیکہ سنگا وی بیگا میں چرگا دا کٹ پخ پناستا وا وی چرگی راتا ویچے پیر سے مرم وی گو چرگی را سر خبر اکی پھر سے پرم وہ اماو تو چھے نمرے وہ چھے سار را پاہ زب چرگا مڑا پرتا ہو وہ گو رہے چرگی وہ مرم ماوے نمرے چھے سار را پاہ چرگا مڑا پرتا ہو وہ گو رکھنا وہ دا سے زبرگیم چھے ما سر چرگیم خبری کئی آجی سے فاجی بس سڑی اماو تو چرگا ستانا زیادہ زبرگا ہو دکا چھے تاوے نمرے غیوے مرم دا غی خبر رشتیا کہ استا دا روک ہو زائرہ قسیم جوڑی کری قسم دے خیران بچے اس توتی تا گورا و مرغی تا گورا و دا غیب و علم تا گورا دا زمان دا خلقو نا پوئی تیارا پام کبھی نجومیانو لو کاہنانو لا او دی مرغو مرغو والا او دی قسو پیسو والا لور نشے تیسی در نواخلی پا قسمت او پا تقدیر پا خیر او پا شر یو اللہ تعالی خبر دا او دا خیر او دا شر مالک سبتے یو اللہ وَيَمْ سَسْكَ اللَّهُ بِذُرِّن فلا کاشف له الا هو. اللہ قرآن کی وی کسی تکلیف در طور سید ما سوا دا اللہ نبل سوکے در نشی لرکول دا ساخت تاویز دارو درمل دا سبب دے یقین او عقیدہ با پر بلالمین ساتے نو دا غج منجور سر با دا غشی پراتو پا بیت اللہ کی دن ابی راواغشتلو پالون بے پی خلقو لکتل بلا جواری بے دا سے کولا چھے اوخ بے لال کر بھلا پیسے بیرا جمک لی یو بشل لپے ورکلی بل بمشل ورکلی یا سلسل لپے بیرا غنڈکلی دا اگر اوخ وقت بے حسے حسے کے لکھ قربانے کچھ منکو 500 سی بیرے جوڑکلی شل بیرے جوڑکلی دیر بیرے جوڑکلی یا لکھوز با پی جواری کو
نو هغه بیت الله من جوړ هغه هم ښه پوره هغه هم پکې مزې وې ځکه هغه به پکې غوښه هم یوړو پیسې میسې به هم پکې مفت پکې یوړو لکه اوس د زیارتونو کښې چې دا منجوریان ناست دي که نه په مزو خو دغه سر دي تورې چرګې مدي تور چیلي مدي او سګرټ بس کې او چرسونه بس کې مونځ هم نه کوي بهر کیف هغه غشي به یې راواغېستل په یو غشي به یې لیکلي وو یو په بل به یې دوه لیکلي وو په بل به یې مثلا پنځه په بل به یې لس په بل به یې شل دا انسی به یې پرې لیکلې وې نو اوښ به یې په شریک حلال که پیسې به یې یو شان تن کړې وې د هغې انسی به یې جوړې کړې منجه ورته به یې وی راشه زمونږ مخکې اوس هغه پال وګوره هغه به هغه خلطه وړه کوله غشي به یې ترې راوویسته نو چې په کوم غشي به یو لیکلی وو ایک به یې ته یو عیسه اوچته کړه که په کوم غشي به یې لس لیکلي وو وی ته لس عیسې وړه که په کوم غشي به یې درې لیکلي وو وی ته درې وړه که په کوم غشي به یې اسم نو خالي به وی ته خو صادر په اوږه که کاکا په مخه دی که په کوم غشي به یې سل لیکلي وو هغه به مخکې راووت وی ته خو ټولې وړه به دا نور دی صادرونه اوسنډې او کور ته ریځي دا به د هغوی جواري وه جی قرآن حکیم منع کړې ده جواري سخته خطرناکه ګناه ده که یو سړی وي په جواری به زه مال او دولت وګټم د الله کتاب وي چې دی به مال دولت پرې نشي ګټلی ظاهر کې ګټه ده خو اخیر کې شی تباهي ده او چې کوم جوارګر سړی دی جواری والا به دا راته ونه ښیي چې په جواری کې مال او دولت وګټم څه لږه ډېرې وګټي اخیر کې ورپسې هغه سود عمل ټول بیل تاسې راځي صاحب که نه نو په دغه بیت الله کې دننه د جواری څیزونه به پراته وو او دغه غشي به په تیلی کې په دننه پکې پراته وو نو دا غشي د ابراهیم او د اسماعیل علیه السلام هغه بوتان لاسونه جوړ کړي وو په هغې کې دا غشي دغسې نیولي وو او دا څه دپاره دې دپاره چې دې خلکو ته یې ښول چې دا جواري دا د غشو پالګیري دا د ابراهیم او د اسماعیل علیه السلام طریقه ده لاس کې ولا غشي ورکړي نبی علیه السلام مبارک اعلان وکړ وی نه نوځې یو کس بیت الله ته وی صاحب ته نه ننوځې وی زه به هله ننوځم چې دا بوتان ترې راوباسې چې بوتان هم تینې رسې نه نه داخلېږم صحابه زر نه نوتل بوتان یې ترې راوویستل تصویرونه و پکې هغې ته پاک کړل او دغه د ابراهیم او د اسماعیل علیه السلام بوتان یې هم راوویستل او په لاسو کې یې ورته د جواری غشي ورکړي نبی علیه السلام مبارک خیره وکړه وی الله یې دا قریش هلاک خدای دې تباه کړي دوی ته ښه معلومه ده چې ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام جواری نه ده کړی او نه یې د غشو دا چل چاته ښولی دی دا په هغه هغې دوه مقربو پیغمبرانو باندې د دروغ الزام لګولی دی هغه هم راوویستل بار یې مات کړل او بیت الله مبارک یې د زمزم په اوبو باندې دننه صفا که ووینځه د هغې نه پس نبی علیه السلام مبارک ور داخل شو دوه رکاته نفل یې پکې وکړل بیا راووت نو بت جوړول یا بت پرستی یا د بت دانچا که د پیغمبر شکل ولې نه دی ابه ماته پرېدی به نه نن سبا مونږ بوتانو له زور ورکړي چا د خپل پیر بوت جوړ کړی چا د خپل استاد چا د خپل لیډر چا په خپل کورونو کې بوتان تصویرونه جوړول دا ټوله ګناه ده نبی علیه السلام مبارک په خپله فرمایي چې هغه کور چې په هغې کې د زیروح تصویر وي د سا والا شي که سپی دی که پیشو ده که انسان دی که غوی دی که خر دی خو چې سا والا شي وي د هغې تصویر وي او یا پکې بې ضرورته سپی وي په کور کې د ضرورت سپی خیر دی ښه د ضرورت درې قسمه سپی دي یو دا چې څوکۍ له چا ساتلي د کور څوکۍ پرې کوي دا هم خیر دی دویم هغه چې ګډو چیلو سره ګرځي د دې ګډو چیلو سره ګرځي دا هم خیر دی او دریم هغه سپی چې ښکار پرې کوي د دې درېو سپو نه ماسوا که یو سړی په کور کې سپی ساتلی وي د رحمت فرشتې دې کور ته نه ننوځي د رحمت فرشتې د قهر او د غضب داخلېږي خو د رحمت نه نازلېږي نو ته سوچ وکړه چې د رحمت فرشتې په کوم کور کې نیسه خیر به ومومي دویم دا که پکې سړی ناجوړه شو او زنکدنې دي نو ستا خو فرشتې وباسي نو د رحمت هغه خو نه درځي ځکه بې ضرورته سپی دی یا تصویرونه پکې پراته دي د زیرو نو د رحمت فرشتې خو نه راځي چې صادر نه وباسي نو چې د رحمت نه راځي نو کومې فرشتې به ځي د قهر او د غضب نو تصویر په کور کې ساتل ښه شو دا ګناه شو که نه شو نو په کور کې تصویر ساتل د زیرو یو سړی به تصویرونه جوړول ها
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لراغ وی خدا عمل کوم وی کم عمل وی سیب تصویرونه جوړوم وی دا گناہ دا ما د خپل حبیب نه اوریدلې دي چې کم انسان تصویر جوړ کده زیرو الله به د قیامت پر دته وی شاب اوس پکې سا واچو سا خو پکې چولې نشي الله به والا عذاب ورکړي نو اصلي رنگ بدل شو او یو سوړه سویلی وکړو چې دا خو زما کاروبار د تجارت چې زه بس کوم وی که خامخا دا شی کې نو د غیر زیرو چې سا پکې دي د هغې جوړه وه د ونې نقشه جوړه کا د بلډنګ نقشه جوړه کا دا خیر دی د پکې شکل جوړ کا د جومات نقشه جوړه کا خو چې کوم شي کې سا وي د سا د شي تصویر جوړول دا ګناه ده حرام دی بالکل په کور کې ساتل حرام دی جوړول حرام دی په کیمرې ایستل حرام دی ځان سره ساتل حرام دا ګناه ده او د رحمت فرشتې نه ورځي هغه کور ته یو څیز دی چې د ضرورت ته وخت چې بعض انسان ته ضرورت وي نو بعضې وخت کې تصویر جایز دی هم نیم ګورې پوره نه لکه په دې نوټ ته پاسه تصویر دی اوس که دا دا دته وایې چې لکه دا خو تصویر دی جیب کې نه ګرځو نو سبا کې روپۍ ته ستا ضرورت دی نوټ ته ضرورت دی خامخا به جیب کې ګرځې مونږ به مور سره کې د ضرورت لپاره دا شو یا شناختی کارډ جوړی بے شناختی کارډ حج له نشې تللی یا پاسپورټ جوړی بے پاسپورټه حج له نشې تللی اوس دا ضرورت شو نو د ضرورت لپاره بیا تصویر جایز دی خو هم هغه تصویر چې نیمې ګورې پوره نه چې داسې ځای کې دا تصویر پرې شوي وي داسې ځای کې کټ شوي چې که انسان هغه ځای کې کټ کړي نو انسان ته جمدې نه پاتې کېږي چې داسې ځای کې تصویر کټي هغه جایز خو د ضرورت لپاره کور کې هم ساتلی شي جیب کې هم بیا ساتلی شي شناختی کارډ کې ایډنټی کارډ کې یا د نوکرۍ کارډ شو مثلا یا نوټ شو دا خیر او د دې نه ما سوا تصویرونه جوړول په واده کې خلک ځان له وباسي په کیمرو باندې ویډیو کیمرو فلم جوړ شو عجیبه نخرې راوتی ویډیو تصویرونه یا عام تصویرونه د مارونو دا ګناه ده موږ د چا امتیان یو د نبی علیه السلام مبارک شیطان موبایل په موبایل کې د ضرورت لپاره ضرورت لپاره که دې وساته مثلا نو خیر خو بې ضرورته که داسې نقشې او ډانچې جوړی نو خیر بې او د زیرو تصویر دا مکمل ګناه نو موږ د ښکلي پیغمبر امتیان وي د هغوی په سنته به عمل کوو د دنیا رواج ته به نه ګورو چې دنیا کې اوس دا شی دی او دا خو اخبار دی او دا فلان کیر دی دا رواجونه دي دا د شریعت خلاف څیزونه دي د هغې نه به موږ ځان ساتو نو که چا کره په کور کې روغ تصویرونه بې ضرورته چې نن نه وسوځوی پرېږې نه دی ته وایې دا خو مې د پلار پوټو دی کور کې مې ساتلی دی دا خو د فلانکي تصویر دی ځان سره مې ساتلی دی نو خیر پکې څه دی چې راوالې ورته وګورې دا به زړه خفه شي او د زیرو تصویر د کور کې لګولی ساتلی دی بیا د کولو پې په پریم کې بند کړی دی پریم کې دی ډول او ډال لوستې دی نو که سبا مرې ځن کدن دي چې نو د رحمت فرشتې به نه راځي د قهر او غضب فرشتې به نه راځي نو ګوتې به م روړه چې اوس څه وکړم بیا خو یې محبه په ختمول هم نه شي رونو بعضې خلکو په کورونو کې د ډول دپاره د چیلي او د ګټ سرونه د بوسو موسو ډک کړي او ساتلي وي دا هم شته هغې ته هم ضرور دا هم ګناه ده دا نور نقشې مقشې چې د غر دی یا د اونو دا بیا خیر نو بوتان یا تصویر سازي دا بالکل ګناه او حرام محمود غزنوي رحمت الله علیه چې د غزني نه راخطا شو دا ټولې علاقې یې فتح کړې په هندوستان ورغی نو هندوستان یې هم فتح کړ سومنات یو لوی کلی و یو لوی علاقه و هغې کې یو لوی مندر و د بوتانو په هغې ورغی او ټول بوتان یې مات کړل مجاهد و مجاهد محمود غزنوي رحمت الله علیه بادشاه و خو داسې بادشاه نه لکه زمونږ د دې روشن خیال و روښانه خیالو په شان دي اوس غوسی به دا قصې راوځي روشن خیال زمونږ مشران به هم ګډېږي او خلک هم ورسره ګډېږي دمه به یې راوځي په میدان به یې ودرولي په خوا بخش لږ غوندې حیا او شرم یې کو دا کارونه به یې کول خو پټ به یې کول اوس یې ښکاره په ډاګه کوي بن رواني نیمبر بن تصویرونه او دا بت پرستی او دا قصې پسې نه یاره وایي چې څوک څه کوي کوي با هر چا ته ازادي ده که څوک مونځ کوي او که څوک
بد عمل ہے کہ یو کسو فحاش ہے کہ یو کسو گڑی گی پچا پابندی ملگاوے علیکہ ستو منم کدہ اللہ دا کتاب منم ستو منم کدہ خولی پیغمبر منم نو محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ مجاہد و بادشاہ و بزرگ و بزرگ ذکو یو واقع در تمہیں یو ذلیوی پدلکی میں درے سوچ دی یو سوچ میں پدلکی دا دی کہ ما با اللہ بخیو کنا لیکن پتہ نہ لگی دا آخر زمانگ دا آخر سے پتہ لگی خدا اللہ نم تمشتا کہ اللہ مسلمانان پیدا کرو دا مسلمان مور و پلار بچی پیدا کرو او پا مسلمان وطن کے پیدا کرو او منز را باندے کئی دا اللہ طاقت و توفیق را کئی انشاءاللہ کہ اللہ با مبخی سے پتہ لگی دا سی گناہ و غلطی را نو شی کہ اللہ پا غصہ چی و پا قہر شی او دا بخش بخل شو دا لشت نمو باسی بیا بسکو نوی پڑے کی میں یو سودا دا و چی ما با اللہ و بخی کنا دیم سودا میں دا و چی دا خپل پلار سوچز بیم آکنا اسے نا چی تا مور میں غلطی نہیں کرے او پلار میں دا خپل نی پردیوی چی خپل پلار میں سوچز بیم او کنا او درم میں پڑا کہ دا سودا و دا وسوسا و چی دا نبی علیہ السلام یو حدیث سے العلماء ورثت الانبیاء چی عالمان دا پیغمبران وارثان دی چی دا نبی علیہ السلام رشتون حدیث تے اکاسی دا چاوینا دا وی دا سودا میں پڑا کہ نو دے با دا شپی راوتا او دا خپل علاقی پا دی رعیت پا دی کسو کی بگر دے دا دا کہات عمر فاروق رضی اللہ عنہ چی پا رعیت حال معلومو پا کسو کی بدا شپی گردے دا نو یو ذل دا شپی رویتا یو طالب سبق یادا نو آغا طالب لگیا دی غریب سر دیوانشتا بجلے خوبی نا نو آراو تی دی او یو لوار دکان کی لگیا دا شپی خپل لواری کئی اغا لوار دان تا دیو بلا کردی دا نو دا طالب دا لوار اغا دیوی تا ناستی اغا خپل کتاب و تا گوری نو بیا با دی طالب اگه کتاب تپ که او پا اگه کسا که به چکر لکه و گردیده را گردیده با یا اگه سبق به یاد که نو بیا با اگه کتاب کلو کورا با اگه دا غلوه را اگه دیویتا بکتا محمود غزنوی رحمت اللہ علیه پدار دیده وی از نخپل مرگری نیتا پوسو که وی دا سس داس الگ کت پاس کی که و پدا کسو که گردی چه تسیری میلی لی که دا شدگرد وی طالب اسی کے وی سیب سبق یادوں وی کور والے نہ یادیں نہ خوش پڑا وی سیب ڈیورا کرنی ستا غریب غریبی دا نو بد دی لور دی ڈیویت دا کتاب گو رہا ماؤں چکر لگوم یادوں میں وی خد دین طالب او دون غریب چی ڈیورا سرنی ستا نو دی محمود غزنوی چی پدیلا رہا کی چکر لگو غلام و سرو ما غلام سر سرو ضروری واؤں او تیل پکیو لکه اوس بیټری خلک ګرځي هغه زمانه کې دا غلام ته ورکړې طالب له دا ډیوه طالب له د سرو زرو هغه ډیوه ورکړه وی زه کورته د سرو زرو دا ډیوه به درته پرته وي او په دې کې دې ته خپل کتاب ګوره او چې کله د تیل خلاصیږي نو بیت المال په نوم یې ولا اجازتنامه ورکړه هلته ځه تا ته به خیراتي مفت تیل میلاویږي خپل سبق وایه طالب لاړ خوشحاله شو چې ډیوه راته میلاو شو بیا د سرو زرو او تیل یې هم سر کاري محمود غزنوی کور تلا دا شپی خوب بولید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کیولید دا دوار جہان و مبارک سردار ورطا فرمائی اے محمود دا سبکتگین زویا دا پلانو میں سبکتگین اے محمود دا سبکتگین زویا اللہ دیو بخدک جزما وارث سرد امدادو کن دعاوتا نبی علیہ السلام پا خوب کیوکلا کہ دا خوب راویخ شو وی دا خود ما اغا دری وارا سوالون احل شو جواب نبی علیہ السلام راکا زکا چی دا ما پڑکی دا سودا و چی ما با اللہ بخی و کبا میونو بخی و نبی علیہ السلام را تا پخپل دوا وکلا چی اللہ دیو بخا و چی نبی علیہ السلام چی تا دوا وکی و خبر اخلاس شو اللہ دیو بخا نو دا سودا خو ممدلن او بات انشاءاللہ چی اللہ با می بخی دویم می پڑکی دا سودا و چی دا خپل پلار زیم آکنا چی تا مور می غلطی کردی دا پلار می بدل دی نو دا پلار نو میرا تا واقعی چی اے محمودا دا سو بکتگین زویا نو معلومی گی دا چی پلار می خپل دی رمونی نیم سوچائیم او درین می پڑکی سودا و چی دا غا حدیث چی علماء دا پیغمبران و وارثان دی دا رشتون حدیث دی دا نبی علیہ السلام آکا اسی دا چا مقولا وینا دا نو ایر آتا دو وی
چې اے محمود را سبق تگین زیا الله دیو با خدما وارث سره دې امداد وکړه. نو طالب ته خپل وارث وي. نو چې طالب یې وارث شو د طالب استاد چې عالم دی خو یقینا وارث شو. نو دا حدیث هم درست ثابت شو چې عالمان دا د پیغمبرانو وارثان. وارث څه ته وایي؟ چې د پلار د مرګ نه کم پلار نه کم شی پاتې شو د هغه د مرګ نه پسې تقسیمی. پلار مړ شو جایداد پاتې شو بچی تقسیمی دی د جایداد وارث شو. پلار مړ شو او لارۍ موټر یې پاتې شو بچو یې تقسیم کړی د هغه لارو موټر وارث شو. نو نبی علیه السلام مبارک څه پرېښي دي؟ ترکت فیکم امرین لن تدلوا ما تمسکتم بهما. دوه څیزونه مې پرېښودل چې تر څو تاسو په هغې منګولې لګولي نو ګمراهان به نه شئ. کتاب الله و سنتی، یو د الله کتاب او یو زما سنت. نو نبی علیه السلام چې کوم شی د وفات نه پس پرېښې دی د الله کتاب او خپل سنت، هغه چا په قبضه کې اخیستی دی؟ علما او طالبانو. نو دی وارثان شو د علم او د کتاب. نو محمود غزنوی رحمت الله علیه دومره بزرګ سړی و، دومره نیک انسان. نو خبره مې دې پورې کوله چې کله دا پاکستان او افغانستان او هندوستان فتح کړل او په سومنات یې حمله وکړه، هندوه لویه ګرجه وه، د هغې بوتان خو یې ټول مات کړل. حکم به یې دو چې بوتان ماتوي. یو غټ بوتو په هغه عبادت خانه کې، د هندوانو چې کومه عبادت خانه ده په هغې کې یو غټ بوتو مندر ورته ریښا دوی وایي، ګرجه نه مندر، هندوان ورته ګرجه، د هغه عیسایانو هغې ته وایي غټ مندر، غټ بوتو. دا ټول هندوان ول راغلل او پخپو ورته پرېوتل چې صاحب دا یو بوت راته پرېږده. د وینه بوت چېرته پرېږدم؟ مینت ته تکو پخپو روغړېدل، لارې ورته پرې بندې کړې چې صاحب درخواست ته کوو دا یو بوت راته پرېږده، دا زموږ مشر بوت دی، دا راته مروانه وه، دومره پیسې بدله در څومره چې ستا خوښه. وی نه نه منم. وی صاحب دا بوت به مونږ د پیسو سره وزن کړو چې څومره سره زر د ده په وزن برابر کړو درې در کوو دا یو پرېږده. مرګر ورته وی صاحب دا یو بوت دې پکې نه کړ او بلا مال او دولت راله راکوي، نو مونږ به دې دا پیسې والو، په هغې به ځان له د جهاد سامان والو. زغرې او هغه زمانه کې چې کوم د جهاد سامان و، تورې او نیزې وغیره سامان به والو. دا یو بوت مروانه وه که نه، خیر دی پاتې دي وته بلا دولت راکوي. هغې وی چې خولې نه وباسئ چې څومره سره در پکارې څومره دولت در کوو خدای یو راته پرېږده. محمود غزنوی خو فیصله ونه کړه، خو لږ غوندې دې خواړه مایل شو چې واقعي ډېر بوتان د دې په عبادت خانو کې او مندرونو کې پراته دي، دا یو دم ورته پاتې پیسې ډېرې راکوي. وی دا دې فیصله به سار نه کوو. د شپې اوده شو، چې اوده شو د محشر لوی میدان دی او مخامخ جهنم دی، برقېږي دا اور پکې غرغنډې دي، د محشر میدان. فرشتو ونیوه، اسه فرشتې راکاږي وی دې اور ته غورځو. محمود غزنوی اوس پریشان یې رپي، انور پرشتې ورته نه نه دا خو مجاهد دی، بادشاه دی، ډېره لویه علاقه فتح کړه، دې به اور ته نه غورځوې. هغوی نیولې د بل لاس نه ځان ته راکاږي، دې به جنت ته بوځو. انورې پرشتې ورته وی نه، دې اوسه پورې بت شکنو بوتان به ماتول، اوس بت فروش شو بوتان خرڅی اور ته غورځو. اوسه پورې بت شکنو بوتان یې ماتول، اوس بت فروش شو بوتان خرڅی اور ته غورځو. بس په دې جنجال کې دې راویښ شو، چې راویښ شو بس په هغه شپه کې هغه خپل دغه فوجان راوغوښتل خلک، اله شابه ما خو په خوب ولید، الله راباندې رحم وکړو، شابه دا بوت ماته وی چې پرې نه دی. چې بوت یې سینګ راونیوه منجوریانو خلکو ته وی اقوا شیګنی سرونه د نقلم کوو، نه پرېږدم دا بوت، نه خرڅوم پیسې، نه لم بوت ماتوم. بوت یې راونیوه، بوت یې سه عجیبه طریقې باندې په هغه مندر کې لګول. ګوره د ګمراهۍ عجیبه طریقې وي. بوتې داسې لګولو چې په چتې ورته مقناطیس لګولو، په ځمکه کې مقناطیس لګولو، ښي طرف ته دیوال کې، ګس طرف ته دیوال کې، اخوا ګیر چاپېره. نو بوت په دامینس کې ولاړو، هر یو مقناطیس ځان ته راخ کړ، نه لاندې راته بره مقناطیس راکاږي ځان ته، نه بره ته ځکه لاندې ورته مقناطیس لګې هغې ځان ته راکاږي، نه ښي طرف ته ته ولې ګس طرف ته مقناطیس ته هغې ځان ته راکاږي، نه ګس طرف ته ځي ځکه اخوا ورته مقناطیس په دیوال کې لګېدلی هغې ځان ته راکاږي. په داسې توازن یې دا بوت په دامینس کې لګولو چې د مقناطیسونو هغه کشش یې ورته برابر کړی و چې په دامینس کې نه پړېشته او نه تار شته چې ننوتل. هلکه دا بوت په څه پورې وی ځان دی، نه ځمکه باندې ولاړ دی، نه تار شته نه پړېشته، داسې
خلک به مراد ودا خدای دی ګوره په دا اوا کې ویزان دا زمون خدای نه پز مکا پروت نه پز بلشی پورې ویزان او په اوا کې دا خدای چې محمود غزنوی راغی دکی ورکه شی نه لقی به دا چلو کوی دا آبادی روانه کې تاسو یو دیوالی سنگ روان کو دا غیغ مقناطیسی اغا سیستم چو ای ختم کو بود پشلق دی بل دیوال لکراو تخته دی سراو جنگی دی مقناطیس زان تراخ او دا خوی پا دیوالون کو دا مقناطیسو نا لگولی دی خیال دینا نمون پا دی علاقه که یو تاویز گرو دا تاویزو نا دا کوڑ موڑ بیکول نو کٹ که با چه خزرال اکثر دا خز پا دی مصیبت اختی نو کٹ که بی خم پالنگ بی دا کوٹ پا دا میانس که خخ کرو ا ا اخو دیو نو چې څوک بدل تکینا یو څه بدغه به عالم تعویذ دل تر وغورځي نو تعویذ په کټ کې را پرې وته ایو ګور رغه به عالم را وغورځو نو زه ماشوم هم زوکه یو دلته لیو چې دل عالم دروازه مې کولاو کنو غصه خو راته وکړه خو دا وی با ته دلته کوټې ته سره راځي خو ما نن دارو لیدا هغه شی مې ولید په دیوال کې سوله کړې او پکې پیپ لګولو نو هغه کې تعویذ به کې خو د نو هغه خاون به هغه د نه پوکې ورکړ نو دلته برا پرې وته دا سے لو بابا خدا یقین کو حیران ہم ان خلقوں سر پیسے ہم دے دی شوی اور جتا پیجے نہیں کنا تاویز دلکم سبا راشا کہ سبا ورشے نو کوڑے جو لکڑی نو دا پلار قبر تیر لکھا کھڑی او مگا خخا کھڑی نو تب ورشے لارشے دا بابا دا قبر سر تیر لکوڑا خخا کھڑی نو جتا ورشے راوی باسی اخو دا خخا کھڑی نو او گورے دا غیب و عالم علاکہ دا غیب و عالم نشتا پیریان شتا او پیریانو سر غیب نشتا غیب چا سر دی اللہ سلام سلیمان علیہ السلام پا خپلا جماعت جوڑو پا پیریانو عمل کرو اے قرآن کے اللہ ہوئی اس من قرآن نے انکاریا دی انہوں سب اکی جماعت جوڑو دیکھے مرگ وقت را دی یا اللہ اس بسکم دا خو کزا مر شمو دی پیریانو تا پر تاو لگی دلا نا دا جماعت دا کار خودوی نمگلی پری دی ویدا سیو کا چکین پا دا خپل ممبر او دی اکی زان تا دا امسا کی دا زبر ساتم اگا امسا دقا سی زنی تا پرتا دا او اللہ تی ساوی سلیمان علیہ السلام پیریان لگیا دی کار کئی چه کار کئی دی دقا سی امسا دقا تا زنی تا علامہ دا پیریان پا دروازہ کی رخ کارشی گورو سلیمان علیہ السلام ابل تو اللہ کارا پا ممبر ناستے شبے کار کوئے جمعات پیریانو جوڑ کو تا او دے مل دے غریب ساتے ہو تیرا جمعات جوڑ شو تو جمعات جوڑ شو چا تا ویلنر آگلی دی دا پیغمبر وجود گوار اللہ ساتی خواہ غزم کا نکھوری دا اغاز ویخی دا امسا وینو ہوا چی ویخی وہ امسا پرے ہوتا سلیمان علیہ السلام پرے ہوتا چې پرې وته پیریان یو بل دی او قرآن حکیم کې الله فرمایي لو جن لو کانو یعلمون څنګه د غیب ما لبثوا فی العذاب المهین که پیریانو سره د غیب علم نو دا شپږ میاشتې به د جومات په جوړولو کې په عذاب کې ولې پراتو دی نه دی خبر چې سلیمان علیه السلام نو سوتې رو زنې ته امسا اړمه ده او په دغه ناست دی نو پیریانو میریانو سره دیوانو سره د غیب علم نشته دا یو الله سره دی پام کوی دا کوټګر موګټګر او دا جادو گرم دو کنه کی ختم نکی نو سی بچه اغا بوتی سنگ کلاو که پدامیان مات ایک چیزا مات که دن دا بوت خیط دا هیرو دا جواهراتو ندکو دمرا دولت قیمتی هیری جواهرات پک رووتل دمرا چه اغا خرس کرل نو چه اغا کافر و اندوان و لکم دولت ورکو دا اغی سلچند و زرچند دولت دا اغا پا خیطا که پروز ورا بوت شکان شو بوت ایمات که دولت داغه پاخه تا کې پروتو هغه په بوت څه کول خاغي دې تکته زمارونو نو بوت پرستی بوتان جوړول بوتان خرصول بعد خلک زمون په دغه کې ګرځي په ډیرو مېرو کې هغه نه بوتان نو باسي خرصي دا لا ډیر لوی ګناه چې ته خرص کې خاغي ال تکي اورس عبادت یې کوي یې په عجب ګرونو کې کیږي نو مې شو نه پې کوي نو بوتان جوړول بوتان خرصول د قرنګ د زیرو تصویر یا ځان سره ساتل به ضرورته د ضرورت هغه مې درته وخو دا ټوله ګناه ده الله دې مونږ د دې نه محفوظ وساتي دعا وکړي الله زمونږ په حال رحم وکړي الله زمونږ وطن د دې ګند او د دې بت پرستۍ او د دې بتانو تصویرونو د مصیبتونو نه خلاص کړي زمونږ په حال باندې رحم وکړي د رحمت فرشتې را باندې راولي د غضب د فرشتو نه مستدي دعا وکړي مریضانو ته چې الله تعالی والا شفا ورکړي څو قرضدارانی الله دې قرضونه خلاص کړي او څه بعضې کسان مردگان وفات شوي دي ماته خو نمونه یر دی پر ماته چاوی او نو خا ولا غی ته دعا کې چله مغفرت نصیب کړي دوم پدې کې لیکم یو دوه کسان وفات دي هو ما نه نمونه یر دی لسته ته پته لګیدلې و یو دی بامبو خېلو کندې کې یو زنانه وفات شوې ده او یو بل مونږ ته دلته کې داغه بل دی خټ کې څوک پات شي
دعا وکړه چې الله مغفرت نصیب کړي، الله زموږ په حال رحم وکړي. اخر وخت زموږ په خولې دا کریمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. نارینه اولاد خواهش یې دسه وظیفه یا نو اعمال خوشتري تاویز هم وي او الله نه دې سوال هم کوي چې الله ولا ورکړي. لیلا و مجنون د عشق د وجې نه اسمان ته خلی، دروغ قصه ده، ښه اسمان ته نه دي ختلي. د زما د خپل زوی نوم خضر یې ښودلې، خضر نه خضر، اصل خضر دی، خضر خضر نوم که کېږدي نو دا ښه خبر ده، بده نه ده. دا دی وی چې زمونږ په کلي کې دوه جوماتونه دي. مسله داسې ده چې په کوم جومات کې دی اودس وکړه نو ام اق جومات کې بیا مونځ کوه، دا قاعده ده. جومات ته چې داخل شو په کوم جومات کې در باندې بانګ وی بانګ، نو د بې ضرورته بیا د هغې جومات نه وتل منع دي. که سړی اودس نی او ځي، یا مثلا بل څه عذر پېښ شو، امام دی بل جومات کې ځي، نو خیر دی. خو چې په کوم جومات کې در باندې بانګ ووی، دا مسله ده، نو بغیر د دغې شرعي عذر یا طبعي عذر هغه جومات نه وتل بیا منع دي. دا نور مسایل دي، دا که بیا بله جمعه به ویم وخت ناوخت. قبر عذاب د مؤمن دپاره نشته، او دارنګې صحابي او نبي دپاره هم نشته. داسې مه وایه چې مسلمان نیک عملی هغه له د قبر عذاب نشته، بدعمله مسلمان له د قبر عذاب شته. خیال دې راغی؟ د سعد ابن معاذ د قبر عذاب نه دی راغلی، ښه هغه ځمکه راجوختېدل راغلي دي. راجوختېدل دې دپاره نه چې دلې عذاب ورکو، که مسلمان نیک عملی هم پې ځمکه راجوختېږي، داسې راجوخته شي لکه بچی چې د مور په غېږ کې وي او مور پې د خپل غېږ راجوخت کړي، او لږ زور دې بچي له ورکړي. دا بچی وایي مورې سر مې خوږېږي، وجود مې خوږېږي، لږ نور زور راله، نور هم لږ زیات راکړه. په دغه طریقه نه عذاب دپاره نه. زمونږ د دکان پته یاده لرئ؟ عمرزو بازار ارچن روډ د بشیر جان دکان. د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر، او د الحاج فخر کشمیر محمد امین باباجی رحمت الله علیه د اصولو کیسټو دپاره. زمونږ د دکان پته یاده لرئ؟ بشیر جان کیسټ هاوس، ارچن روډ، عمرزی بازار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. Allah, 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 Swalkram Lata, Allah, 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 Swalkram Lata, Allah, Okrita Vapamada, Allah, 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 Swalkram Lata, Allah, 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 Swalkram Lata, Allah, Okrita Vapamada, Allah, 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 Allah,
تا اللہ پکڑے کاوا پمدا پل کر بیت اللہ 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 دخ بل عظمت بخاطر د پاک زر بخاطر دخ بل عظمت بخاطر د پاک زر بخاطر او غوان یو ظلیم پل تا مولا اللہ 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 سرکم لا تا اللہ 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 سرکم لا تا اللہ اکڑے تا واپ مدا پل کر بیت اللہ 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 ڈر میں آدی گرا با نمیری گرا با ڈر میں آدی گرا با نمیری گرا با وہم جا کر چپا مین پایا سا اللہ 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 اللہ